السلام علیکم نیخ په نیغه یو ځلې بیا جی راغلی یو وګوره او بس د وینا ضرورت نشته څه ورته یم وینا ته پکې حاجت نشته دا کاته ریډي ده نو ته ګورې بس تیارې شروع دی که کم کم راځی که نه لا لا بس نن دل بیخی شارٹ شارٹ جوڑو مخام چه صرف دت نن تاسو ټول خون والے نور کې شی پرې Thank you.